بسم الله الرحمن الرحيم يو محترم ورور پیغام راستولی دی او دی وای چې په کور کې مو یو زنانه ده د ډیر وخت سه پر سر باندې درد کیږي موږ ډیر کوشش ور باندې کړی دی د علاج خو البته دغه د سر درد یې نشه کیږي دی وای داسې یو مسنون ذکر او دم را وشه چې د الله د رسول صلی الله علیه وسلم څخه ثابت وي چې موږ ور باندې ووایو محترم اورور استاسی د دغه سوال جواب دادی چې تاسو چې کله په کور کې مریضان درته پیدا سي نو اوله وار تاسو خپل علاج په قران عظیم شان باندې کوي قران عظیم شان د مؤمن د پاره شفا ده هم د ظاهری امراضو هم د باطنی امراضو الله جل جلاله دې تاسو دغه مریض ته شفای عاجله ورنسب کی محترم اورور تاثیر ولاسی در رسول الله صلی الله علیه وسلم څخه ثابت یو مسنون ذکر او دم هغه به زدر وشم داور باندې وایست یو صحابی مبارک و رسول الله صلی الله علیه وسلم ترالی او شکایت ورته وکړي چې د الله رسوله په بدن باندې می درد دی د هغه وخت سره چې څوخ مسلمان سویم د هغه وخت سم پر بدن باندې درد دی د الله رسول صلی الله علیه وسلم په جواب کې ورته وویل چې ته د بدن پر هغه ځای باندې چې درد کې لاس کشېږده او درې وارې بسم الله ووایه اووه وارې دغه کلمات ووایه اعوذ بعزة الله وقدرته من شر ما اجد واحاذر دغه د دم تورې وارې بیا وایم پر کوم ځای باندې چې دی درد دی یعنی ستاسې خو د دغې زنانې پر سر باندې درد دی پر سر دی لاس کښېږدي درې وارې دی بسم الله ووایي بسم الله درې وارې دی دا ووایي بیا دې اووه وارې دغه تورې ووایي اعوذ بعزة الله وقدرته من شر ما اجد واحاذر اعوذ بعزة الله وقدرته من شر ما اجد واحاذر تغتوري وري لا بيوام دري وري با بسم الله واي راست لاس با پر هغه ځای باندې کشیر دي شکم ځای درد کی دري وري با بسم الله واي وو وري با دغه کلمات واي اعوذ بعزة الله وقدرته من شر ما اجد واحاذر دغه حدیث روایت بخاری مسلم ابو داود او ترمیزی سلور سرو کری دی ده حدیث شریف توری دی وعن عثمان بن ابی العاص رضی الله عنه انه شکا الى رسول الله صلی الله علیه وسلم وجعا یجده فی جسده منذ اسلم فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم ضع يدك على الذي يألم من جسدك وقل بسم الله ثلاثا وقل سبع مرات اعوذ بعزة الله وقدرته من شر ما اجد واحاذر وفي رواية اعوذ بالله وقدرته من شر ما اجد واحاذر محترم اورورا بس دغه ذکر تاسی دغه دم پر دغه زنانی باندې وکي ته الله جل جلاله څخه دا امید دی چې الله جل جلاله به شکی الله مو زموږ سره د هر غم او د هر مشکله وساته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته